الله الرحمن الرحيم اللهم صل وسلم على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد أفضل صلواتك بعدد معلوماتك وبارك وسلم وصل عليه. سورة المدثر پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام طریقہ داوا چه دا حج پا سیزن کے حاجیان برال الحج دا پارا نو حضور علیہ الصلوۃ والسلام با منا کے کیمپون تتا و خلق تو دعوت ورکو لہذا مشرکین دا مکی مشورہ اکڑا چه دا خلق دا خبرنا متاثر کی گی باید چه دا تدت لون اولان دے پا دا کیمپونو کی منگا سا پروپیگنڈا اکو چه خلق دا خبر تا غوط کی ندی نو چاوی اغیی تا باو چه دا کاہن دے کاہن سوت سیر چه ورطا جنگر جاکی سبا بدا سی کی گیو نہیں یہ فال گران چورت ہوئے تاز ورد سو آئے فال بین چاوے دابا ہوا چلے بنے دے ولید ابن مغیرہ دادا حضرت خالد پلار دے اور دا پیغمبر علیہ السلام لوی دشمنو دوی زورزم دی پیغمبر سر خبر اکوم صلی اللہ علیہ وسلم چی دی دا کار نو کی نراغی ورطوی یا لکا تس غواری اویزیس نوارم زخل خدای سر ملاول غوارا پستا پیغام سدی حضور علیہ السلام ورطا سا ایتون تلاوت کل ولید ابن مغیرہ با سرونی سن اغا پخپل و ازرکی می دارا را چی دا کلام دا خدای دی خوز دی ایگو مسئلہ و مننے می سنگا شو اما ویسی بس دا سحر دی جادو دی ازرک زربانی اثر کئی ابتدا دا صورت کے اللہ تعالی یوار بیا رسول پاک تا حکم کئی چی جرعت سر اخپل تبلیغ کوا بیا ولید ابن مغیرہ دا آغا متعلق اللہ تعالیٰ تذکرہ کئی چھے گورا دا تارا سورا وقت ضائع کر تاور تا قرآن وارو داخل کی ہوئے سحر دے بیا ور پسیر جہنم تذکرہ او پا آخر کی دا ذکر چی دائی کہ ہر یو سرے زان دورا لوئی گنی چیز بورتا پک پلا خبر اکوم اللہ تعالیٰ ہوئی کمانی دا دی پیغمبر دیو منیو کنینو ہیل وید دیم پر ایک دا وقت دائی دو زخت بوزی یا ایوہ المدثرو دسار یو وار بیا مضبوطی او غٹی کمبلی تا ہوئی ستا ہوئی کمبلی تا یا ایوہ المدثرو زان پا کمبل کین غارن کیا قم پاسا فانزر خلق و یروا فانزر خلق دا خدای عذابا و یروا و ربکا دا پروردگار پل فکبر تکبیر اولو یہ بیان کا وَثِيَابَكَ فَتْوَحِرْ اَجَامِخْ پَلِدِ پَاکِكَ مدد پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم جامع لباس اغب اسی عمر وقت دیر نفیس اور دیر صفات اتراؤ مدد محاورہ دا وَثِيَابَكَ فَتْوَحِرْ دا بد اخلاقی نظان بچ ساتا صحیح شو ذکر دا اخلاقم دا سڑی جامع دا اخلاقم مختلف زبو کے مختلف محاوری وی لکہ منگ اخبر پختو کے وہ خوی دا سڑی سو رہ دے سورتن کے در محاورہ ستا کرنا سورہ پہ جانے سایہ منگا وہ خوئی در سڑی سورہ دے انہا لکسن چی سڑی نور کے ولاری ندا سے کی دے چی سورہ دینی
سوره بیا کې دی ها ان موږ خو هم د سړی سوره دی ځکه چې کوم خو وی درته نه جدا کې دی نشي کله کې دی ها دا کومو عادت بابا عبدالرحمن فرمای و علت لارش او عادت نزيد سړی نه خدای دې نه کاندې په بد چار عادت سوک خو نه بدلیږي خو چې سوي هغه به وی صحیح نو دا محاورې دي وصيابك فتوهر وصيابك فتوهر لکه مونږه د یعنی څوک عہدهدار وي څه شی وي منصبدار وي نو د هغه متعلق د منصب ذکر چې کوو مونږ دا د ده جامه ده او په ده پوره ده د ده جامه ده یعنی معنا دا ده چې ډېره د منصب لایق سړی دی ډېره د منصب لایق سړی دی وَثِيَابَكَ فَتْوَحِرْ أَجَامَخْ بَلَدِ پَاكَكَ وَالرُّجْزَ فَاجُرْ رُجْز دا عقیدی گندگی تو وی وَالرُّجْزَ عَدَاقِدِ گندگی فَاجُرْ دے سرطر کے تعلقوں کا وَلَا تَمْنُ الْأَحْسَانِ مَكَوَ چَا سَرَتْ أَسْتَقْسِرْ چِپَا غِبَانِ دِیرَ بَدْلَغْوَارِ یعنی احسان کوا یو دے اللہ دے پارا دیرہ پارا چا سر احسان مکوا چې ته بیا هغه کیش کول غواړې ته بیا څه کول غواړې کیش کول غواړې یعنی بعض اوقات سړی تا سره احسان کوي خو په هغې باندې نمبر یې جوړول غواړي نه احسان کوه الله دپاره ولا تمنن تستکثر احسان مه کوه د ډېرولو د بدلې دپاره ولې ربکا د خپل پروردګار دپاره فصبر صبر کوه فیضانو کې رفلنا کورې کله چې آواز وکړې شي فلنا کورې په شپېلی کې پس شپېلی وایو فذالک یومئذ نو دغه یو ورځ ده یوم الحصیر ډېره سخته ورځ ده علی الکافرین په کافرانو باندې غیر یسیر نه ده آسانه په کافرانو آسان نو پته ولګېده چې مسلمان باندې آسانه ده ډیپینډ کوي چې مسلمان د څومره مضبوط ایمان مالک ته حضور علیه السلام فرمای چې د مضبوط ایمان مالک باندې به د آخرت ورځ دومره زر تیره شي لکه دوه رکعته مست سړی څنګه کوي لکه یعنې ډېر آسانه باندې ډېر په اډو پوه نه شي یې بسې اډو پوه نه شي ذرنی و من خلق دو پریک دما او آغسو چه ما پیدا کرده وحیدن نو وحید یو خدا ٹائٹل دو ولید ابن مغیرہ ولید ابن مغیرہ دا حضرت خالد لارو دو پیغمبر علیہ السلام دشمنو دے با وحید وحید مانا یونیک پرسنلیٹی سشے یونیک او بے مثال پرسنلیٹی نو زان لدہ ٹائٹل ہی خود ہے نو زان لدہ اللہ تعالیٰ فرمائی ما خو پیدا کرده دو ما دو پرس یونیک دے فاللہ تعالیٰ وی چی لیو می الون وید ہم لیو می الون وید ہم ما دا سر یواز پریدا دا ہے لوی وارننگ دے چی خدای پیغمبر تو اتتی عرب تشا دے ما تا پریدا ذرنی و من خلق تو وحیدا پریک دما سوچ ما پیدا کرے دے وحیدا وحید یونیک یعنی دے وی چیز یونیک ہم وجعلت له ما ورکیدتا مالا ممدودا دیر اگد مال ممدود مانا اگد مال یعنی بے حساب مال میں ورکرے دا دیر مالدار سرے ہو تر سیریا پورے تر یمن پورے تر روما پورے دا بزنس کورو انٹرنیشنل بزنس مین ہو وجعلت له مالا ممدودا ورکڑے میں دتا مال کثیر وبنینا ازامن میں ورکڑے شہودا حاضر باش پا میں فن لدکی مرد دولس زامنو سورا دولس and just think about خالد ابن ولید رضی اللہ تعالیٰ عنہ چید خالد رونو سنگا بو اور یہ سڑے بدا سے لکا خالد چیدے صحیح یعنی ٹول جرنیلان سشیو ټول جرنیلا او دې چې په محفل بره دوه لګېد دو ولید ابن مغیره نو دا ټول زامر په محفل کې رایفل سره یا بندوق سره یا تلوار سره توري سره ولاړو و بنین شهودن شهودن معنا حاضر باش صحیح نو دا فرمان بچا خلاف ور دینه شو کوله کوله شو ازوی په دنګو و بنین شهودن و محت له تمهیدن ومحت له تمهيدا اماد له وسعت ورکړې فراخي مې ورکړې دا ډېره فراخي فراخي مې ورکړې دا ډېره فراخي ادوی معنا دا دا ومحت له تمهيدا ما په د باندې قیزې سستی کړې دي قیزا وای تاسو اس په خپل کې ساجي قیزا نو الله وای ما په قیزې سستی کړې زه وحدونه
ثم يطمع بعده تملري ان ازيدا جزبد نورم زياد كم دمال په اعتبار باندې كلا د دې معنا دا چې انف از انف الله تعالی وی دی لا اوسم په دې غلط فهمه کې چې نو ټایم بمور کو نو انف از انف كلا بالکل لا انه كان دے دل آیاتنا دایتن زمون دا پارا غنید المحاند زد کون کے مقابلہ کون کے غنید مانا مقابل او غنید دا سے سڑی تو وی چی حقیقت پی جانی خمانی ہے نا حقیقت پی جانی یعنی بعض اوقات کو یہ سڑے خبر نمانی زکر پا حقیقت نہیں پویا خو بعض اوقات یہ سڑے زد رستی آپ دے پویا چی حقیقت دا دے خوئی کمنم نے پختوں میں کچھ کی گی صحیح مدیت غنید ہوئی سأرهقه سعودا زبد خيجوم سعودا پيو سخت غرد اور باندي نو ابن عباس سے بوجي پیغمبر علیہ السلام ذکر کو دو ولید ابن مغیرہ چر دا عذاب بم یونیک وی دا یونیک پرسنلٹی و نو دا عذاب بم یونیک ٹائپ وی دا اور یو غرب اللہ جوڑ کر ہے بد یو طرف نو ورخی جی بل و کوزی جی دا بدارے میں راکی جی پدی و کوزی جی دا بل دا عذاب پ اخرت جی سأرهقه سعودا زبخ جوم دے سعودا پاسخت غربان دے دا اور انہو فکرا تاکیک سر دا فکر اکر دا سی پیغمبر علیہ السلام اور دا نو دا سی لکا سرے چھ دیر غور کی خبر اکی وقدرا او اندازے لگولا فقتلا نو حلا جشی دے کہ فقدرا ستخمینے لگولا ثم قتل بعد حلاشي كيف قدر ستخمين سنگو لگولا ثم نظر بعد پیغمبر تو قتل داسي پیغمبر علیہ السلام ورطا قرآن وارو قدد داسي اور ریتا بھائی گن دیڑے غور خوص کئی بے صحیح ثم نظر بعد پیغمبر داسي وقتل ثم عبس وبصر عبوس وبصر دیتا ہوئی لکا سڑی بانے خبر بدو لگی ما تا گورے خبر بدو لگی سڑی داسي پخلی سو نہ ہوئی دے مانا دارا سیدھا دا خبر خا کون لگے دا سما بسا و بسرا منگا پختو کی وہ تندے اتریو کو تسم بھائی بیائے تندے اتریو کو او خاطر درنشو سما ادبرا بیائے شاکر پیغمبر تا وستکبرا تکبر کو فقالا وے وے الہازا نر دا کلام الا سحر مگر جادو دے او سر چھ نقل کوئے نور و خلقو دے کتابنو نا دا قرآن سے شہر ہے جادو دے دنو رخالو کتابونو کے سے خبر لکھ لی دا پیغمبر علتا نقل کئی ان آزان دا قرآن اللہ قول البشر مگر وے نا دے انسان دا دا اللہ خبر ندا نو اللہ وی سوس لی حیزر دے چی داخل بکم دے سقر اورتا وما دراکا اسشی خبر کرے تما سقر چی اور سشے دے سقر سشے دے دے تبقر دے جہنم یو خاص زون دے پا جہنم کی سشے دے یو خاص زون دے لا تبقی دا سقر دا سزائے دے لا تبقی چی نپریگ دی اڈوکے ولا تذر انپریگ دے وخا اڈوکے سوزائی وخا سوزائی لواحة للبشر سوزون کے دا بشری دے انسان لا تا سم بشرو آئے دے مختص ہوئے منگا بشرو آئے ورطا نا جسم خود ٹول تو وئی دا دا مخ کاسا دا دے تا منگا بشرو آئے علیہا تسات عشر پدے دو زخبان نلس ملائکے دے وما جعلنا اصحاب النار الا ملائکہ اما ندگر زولے دا ملگرے دا اور یعنی دارو غگان او سپرڈنٹان دا جانم الا ملائکہ مگر فرشتی نو اس فرشتی نچا سر رشتہ لری نچا سر دوستی لری نچا دا پار نرمی لری نچا سر یا رشتہ یوا او دویم دا چا اللہ تعالیٰ وی نلستی نو خدای وی دا عدد اما دا سی عجیب والا مقرر کرده چی دا کافران زین کی دام نرائش دا نلسو لینی اتل لسو لینی یا شلکری و لینی وما جعلنا قدتا انا دے گرزول ما شمیر دا دوی نلس الا فتنتا مگر دام یو ٹس دے للذین کفرو آچا دا پارا چی کافران شوی دے چی اگر پا دیکھ ہم کنفیوز دیش دا نلسو لینی اتل سولی ندی یا شل ولی ندی اللہ وی دا عدد ادا شمیر دا امیم دیده پاری او ٹیسٹ مقرر کرده دی چی لیٹ دیم تو بی کنفیوزڈ او دیم خبر لیستیقن اللذین اوتو الكتاب
دار دے دا پارا چی یقین پیدا شدا کسانو چی ورکلے شوی دے ورطا کتاب اہل کتاب پا انجیل او تورات کے ہم دا جہنم دا مسلط و ملائکو شمیر ذکر و نلس سورا نلس نو چی قرآن ہم نلس ذکر کر اللہ تعالیٰ وی کم از کم اہل کتاب کو دیبا نظام پوئی کی چی دا عدد بے عینی ہی آغا ذکر کئی چیز من کتابوں نے کہ دے مانا دارا چی دا محمد دا اللہ پیغمبر دے صلی اللہ علیہ وسلم ویزداد اللذین اجزیات کیا کسان چی ایمان راوڑے دے ایمان دے ایمان پہ اعتبار ولا یرتاب اللذین اچ شکنو کیا کسان اوت الکتاب آچ ورکرشوے دے ورطا کتاب ویزداد اللذین آمنو اجزیات ولا يرتاب الذين اچ شک نو کیا کسان چ کتاب ورت ور کرے شوی دے والمؤمنون شکن کی مومنان وليقول الذين انجام دارے چ وے آ کسان چ پزرن دا ہوئے کہ مرضن فساد دے بیماری دا والکافرون منافقان مراد دی والکافرون اکافران وی ماذا اراد اللہ چسش ارادہ کرے دے اللہ تعالیٰ پا دے عدد بانے مثلا دا بیان پا اعتبار دا نلس عدد اللہ صلح ذکر کر اللہ تعالیٰ فرمائی دا کنفیوژن دو طبقوں تا پیدا کی یو کافران تا بل منافق تا یو کافران تا یو منافق تا ہر چی مومن دے اقوی چی سا اللہ و پیغمبر وی زمان پیمان دے سا اللہ و پیغمبر وی زمان پیمان دے ہر چی علی کتاب دی اغی امری جکو نہیں زکر آئی پا کتاب کم در نلس ذکر دی کذالک دارنگ یضل اللہ گمراہ کی اللہ تعالیٰ سوچے را دیو کے و یادی میشا ہدایت ور کے آ چاہتا چیرا دیو کے و ما یغلم جنود ربک اس دیکھو گو منافقان و کافرانو اگر دیر شیطان خلقو اگر بوید شلکری ذکر نہیں کہ خدای سر نور آرمی نوا خدای سر نور آرمی نو شل بے برابر کری کم از کم سور بے کری شل بے برابر کری اللہ تعالیٰ فرمائی استاد خدای لشکر سور دی اسکر سور دی دا علم خوی واضح اللہ تعالیٰ وما یعلم جنود ربک اندی معلوم عسکر درفتا الا مگر اللہ تعالیٰ تا وما ہیا اند الا وما ہیا اند دا جانم الا ذکر للبشر مگر دا وارننگ دے انسان تا کلا نو اللہ تعالیٰ فرمائی دا دی چی سوی دا سی خبری ولا کول ندی پکار اجی تمہیں خبر ہے کہ دا منافقان و کافران دا سی ولا ویل ندی پکار کلا والقمر قسم دے پسپوگ مائے باندے واللیل پشپ باندے ازا ادبرا چکل داشپ خلقو تا شاو گردے نسنگ شاو گردے چی سار را خیجی ندش پی منتشا چی اور سار را تا پا مخرازی سار را تا واللیل ازا ادبرا والصبح قسم دے پسبابان ازا اسفر چکل دے روخانا شی اس پار مانا روخانا کی دل ان لہا تاک اکثرا دا قیامت لیخ دل کبر یودلو یغلامو سخدے نذیر للبشر دا یرون کے دے وارنگ دے انسان لپارا لمن شاہ ملکم آچا دا پارا چی غواری دا تا سنا یتقدما چی راڑوان دے شی خیر تاو یتا خرا یا رستو شی دا بدائنا کل نفس ہر انسان بے ما کسبت پا ملک پل کے رہینتن بندی بئی ہر یو انسان اور پخپل عمل کی بندی گئی ایوری باڈی وڈ بی سیزڈ فار ہز ڈیڈز اینڈ ایکشنز دخپرو عمل دا پہرا سڑے دخلا دربار کے بعد سیزڈ ہوئی الا اصحاب الیمین مگر ملگری دشیل آسنا فی جنات غیب باغون کی تساءلون تپوسن بکی او بلنا غن المجرمین دے کریمنل خلق متعلق یا تپوسن بکی ان المجرمین دے کریمنل دا زکر دا جنت تے اچھت آغل تلا دے جہنم دے خکاری غیتا جنت والا ہوتا کاری نہ گئی آل تنت تپوس گئی بے مجرمان نہ ما سلک کو چس شی داخل کرے تاسل فی سقر پر جہنم کے قالو غیب تو لم نکو من المصلینا نو مونگا مزگزار ولم نکو نطعم المسکینا انو مونگا چی فیٹ کور مو غریبانان خلق وکننا نخوض مع الخائضین او مونگا چی بےہودگی مو کولد بےہودو خلقو سرا بےہودگی سشے بےہودگی نو بےہودگی اگر کار تو وہی چاہے نہ پکے دین خیر ہوئی نہ پکے دنیا خیر ہوئی میں نے تو بےہودہ کار ہوئی
سوئی ورطا بےہودہ کار حدیث کی رضی پیغمبر علیہ السلام فرمائے من حسن اسلام المرء ترکہ ما لا یعنیہ دیو خو مسلمان شناخت بسنگا کے چی دے بے مقصد کار کے بے مقصد خبر کے وقت نزائے کئی پا بے مقصد کار کے ہم وقت نزائے کئی بے مقصد خبر کے ہم وقت نزائے کئی دا خو مسلمان پہچان دے یعنی مسلمان چی کم کار کئی دا مقصد پا حوالے کئی دسا پا حوالے کئی نو پتہ ہو لگے دا چی دا ٹائم ویس کول پا شریعت کے دیر لوی جرم دے سکال پیغمبر علیہ السلام دا اسلام دا تقاضی خلاف ہو گردو چی تو اس کم دے بے مقصد خبر کے نو وقت زائے کو لی کہ بے مقصد کار کے نو وقت زائے کو لی یو حدیث کے لازی پیغمبر علیہ السلام تا دیو مونگ باندو آئی دا سارا کے خلق اسی دا سارا نے یو سڑے ورطر آگے سارا خلق در سادہ گانی پیغمبر علیہ السلام تا جی ما تا خوئی اسو قیمتی خبر ہوکا پیغمبر علیہ السلام تا لنبائی خبر ہوکا علیکا بلیاس غم ما فی عید الناس خپل منصوبے دبل چا پتا ما مجوڑا ہوا خپل منصوبے دبل چا پتا ما مجوڑا ہوا بس د خپل مالیاتی لیمٹ پور خپل منصوبہ جوڑا ہوا یعنی دا سمکا و فلانے و بیا دورا پیسی را کی و فلانے با دور را کی و فلانی سرم دورا را پیسی را و فلانی را دی تقپلی منصوبے ساغا بانا جوڑے زان لبا دا خپلی پکے ہم بائلے سی دبل پتا ہم منصوبے جوڑے دا خپلی پکے ہم تقپل کے پیٹر بگے ہم ختم شی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم اور تی علیہ کا بلیاس غم ما فی عید الناس دبل پتا ہم اخپل پراجیکٹوں میں جوڑا ہوا یوا دویم خبر و توکرا وی و ایاک و تمغا فإنه فقر حاضر حرس نزان بچ ساتا کنیچر باب موڑ نشی گرید نا اسو حرس وای ورتا دا حرس نزان بچ ساتا کنی حرس سڑے امری گی او بلی نیری بیا با موگی ہوگی کی گی بیا با سادی بابا ہوئی چھے گفت چشمے وی گفت چشمے خوار دنیا دار اگو یو خار کے دا ٹول نمالدار سڑے ہو سشیو دا ٹول نغنی اور رچ سڑے ہو سنو مال خار تر روانو نو دے پا یو تیز اس بانے سور چی مانا مخ کے بل بزنس لین ورطا انہ رسی چی بل بزنس والا ورطا انہ رسی لے کر دیر مار جن دے پکے داغا مال کے نو چی داغا اس دمرا تیز ایسا رزغلو چی اس را پری وطا او دے پا خاور کی ورہ خلی دا خاور دا چا استرگی دا خاور دا کی پا بد حال شا سو پا بد حال نو دے جرا پاسے دا پا پل حالت حسرتو کو یو خبر اکلا سادی بابا ورطا دا شیر قالب ورکڑے دے چی دا سووی وی گفت چشم خوار دنیا دار دنیا دار خوار اس ترگی گفت چشم خوار دنیا دار یا تناغت پر کو ندیا خاک گور چیر دنیا دار خوار اس ترگی دا یا چی خدای ور تا قناعت ور کی یعنی چی صدی پدی بانے مطمئن شی نو یا غیس را دا اس ترگی مڑی گی اکا قناعت سر مڑی نشی نو بیا دا قبر خور بانے مڑی گی صحیح گفت چشم خوار دنیا دار را یا قناعت پر کو ند یا خاک گور بس ہمیشہ اللہ تعالیٰ نے غواری چھے خدای قناعت منصیب کی لیکن قناعت نہیں سڑی تا اتمینان نصیب کی سڑی سڑی بھی اتمینان یعنی دی دنیا سلیمت خونش دے چیگی نی سڑی بدا ہوئی چیئے رہا کہ دور اشوان بزدو بیا چھوٹی کم حیات تا رس چرچا ویلی یعنی زمان پر خیال ما خو کم از کم پر دیکھ پل پنزوز کال عمر کے سوک ندری دلے چی اغبا یو لیمت خونی چی دور پیسے ہو کٹم بیا بزد چھوٹی کم لیکن پانزوز کال ستیدی خو بیا دے پپل ریٹائر شو بیا خپل گرد حساب کری چې زه در مر سات پر زما دا گرد انکم باید ترسی بیا زره نو بس دی بیا جون بیا ختم کیږي یعنی دو بیا جون ختم کیږي او کنه ته وای چې تر مرګه به ګټم بس په عذاب باخته صحیح نو گفت چشم خوار دنیا دار را یا قناعت پر کونت یا خاک گور بس یا په قناعت باندې سترګی مړیږي او یا په خاک گور باندې قالوا لم نكن من المصلين نو مونږ مزګزار ولم نكن نطعم المسكين اوس پته ولګی دا چې ایمان پسې د الله په حقوق کې د ټولو نه بنیادی ضرورت او بنیادی ذمہ داری مسکول دي څه شي دي مسکول دي ها سادی بابا ډیر خاجی با خبره کړی دا چې روز محشر ته سادی ویل کنه دی ویل هه تا ویل ها نتا سکول کے نو ویلے ہاں وی روز محشر کے جان کو داز بود اولین پرسش نماز بود چیز قیامت پر در طول نمبری تا پوس برسی در موز متعلق اولین پرسش نماز بود صحیح ادا اولین پرسش پیغمبر ویلے دے صلی اللہ علیہ وسلم یعنی کہ دیکھ سڑے ناکام شنو it mean that he lost his credit
آنو بس آئے آؤٹ شی نو اللہ تعالیٰ دے نو کی بس کسو دموز دے دا کہ آؤٹ شی بس دے آؤٹ ہے نور تو ارزارہ اللہ صاحب کتاب نے کہی دا نور کو ایکسٹرا کریڈٹس دی دا نور شیو نے سری دا ایکسٹرا کریڈٹس دی نو کہ دا اصل کریڈٹس دی کیپیٹل دی نو ایکسٹرا خود لال ختم شروع خبر دیں گے اللہ منگور تو پکا چا پیش ہے کہ مقدمہ بائلا قالوا لم نكن من المصلين ونوم غمز گزار ولم نكن نطعم المسكين نكم سرچ منزون نہ کہ یہ مسلمان انور خسرے یعنی اخلاقی سرے ہوں گے خلق سرے امداد ہوں کہ فلا فلا زاغت یقینا دیر حسرت نہیں ولے چ ظالم دا اصل زان لبے مقصد کر زکہ چڑم بنے پیپر دے انٹری پیپر دے خراب دے ارے تو انٹری ٹیسٹ ہوئی اللہ اکبر خدا دے رحم پہ اٹھ داغ دا پارا بس صرف حسرت کے بولے شو چدا سڑے خل کو دا پارا خر زان دا پارا زیادتی کرے دے زان وانے ظالم دے خدا پہ زان نہیں ہونے دے لم نکو من المسلین نومنگ مزگزار ولم نکو نطعم المسکین انو منگا چه طعام ورکو مسکینانو لا نو اس پتاو لگے دا چه دا خدای پا حقوقو کی دا تول نمقدم حق دا موز دے دا مخلوق پا حقوقو کی دا تول نمقدم حق دا قیتے دے دا بنیادی ضرورت تے چنے تول ننم بنے استاز مداری سرے کا وقت رسی چه دا دو کسانو دا قیتے انتظامو کر وَكُنَّا نَخُوضُ مَعَ الْخَائِضِينَ او مونگا چه بے ہودگی مو کولا دا بے ہودگی کون کو سرا وَكُنَّا نُكَذِّبُ او مونگا چه تکذیب مو کو بیوم الدین دروز دا جزا حتی تردے پورے اتان الیقین چه راغ مونگتا یقینی امر چه مرگ دے زکر دا مرگ گوندے مسلم حقیقت بل شنشتا سمر مسلم حقیقت ہاں چه ده مرگ ده ده سه بل حقیقت نیشتا زکر دایو ده سه حقیقت ده کسو کی من نمانی اغبه هم عملی کئی کسو کی نمانی اغبه هم عملی کئی عبید لگر محسیب کلا کلا دراما کری یو سری ما تیز ما دیرا خاقی دلا وی مور تیز سنگا وی پو مرگ میں پوخ یقین ده من نمی وی مور تیز کنی من نبیاد پریدی سو یا چلو تو آئی نیمانم نبیاد گی پریدی فما تنفعون شفاعت الشافعین پس اس نفع بنو رسیدوئی تا سفارش دا سفارش گا ان کو فما لہم سدیدوئی لا غنیت تذکرتے شیر دی ریمائنڈر دا مور زینا مختا ان کے لی او سنگت مختا ہوئی کعنہم لکدوئی حمرن خرو ندی اللہ تعالیٰ دا کافران متعلق سے ہوئی خرو ندی چسو قرآن نمائی او دا قرآن نتیختا کہ اللہ تعالیٰ کعنہم حمرن دا دا سلید خدا نظر کی لکا خرو کعنہم حمر لک دوی خرون دے مستنفرتن مستنفر خر آغت وی چیدے پشانو گوری پا مخمند وی تاثر دسو آئی لغت انگور دے ہواتی و بوزی تیزون واسی دیتا وی حمر مستنفرہ تاثر بکتا نہیں جرتا دا خر چی اوی ریگی دیکھ اوی ریگی ات مور تریدل وی نو چی ات وریگی امند وی نو لغت انگوی داس مخی پیو طرف کری امند وی اتیزون واسی نو دیتا وی حمر مستنفرہ صحیح نو زمان پا خیال اللہ تعالیٰ با قرآن کی دمرا سخت خبر بلا نی کری لگر سخت خبر زکا خدای سا کنزر خونہ گئی صحیح کعنہم حمر مستنفرتن دیدا سے دے لکا تریدل خرونہ فرت من قسورا چی غی تیخ دکی من قسورا دا شرمخنا لیونا لیو دا آواز نا خرمندوئی بل یرید کل امر ام منهم بلکی را دلری حر یو شخص دوینا ان یوتا چی ورکریش ورطا صحفا منشرا یو اوپن کتابو کلاو بک اللہ تعالیٰ فرمائی دے کیا ریو سڑے دا غواری زباری یو لپس شخصی نامو بانے خط لکم چی ایمان راڑا خوبز دا پیغمبر میں لے گا لے دے کسو پی ایمان راڑی را دیلی اکر نراڑی بیڑے غر کلا کلا ہرگزنا بل لا یخافون الاخرہ بلکہ دینے رے گے آخرتنا کلا ہرگزنا انہو تذکرہ دا ریمائنڈر دے فمن شاء ذکرہ پس سوچ غالن دا ریمائنڈر دے زدکی ذکرہ مانا دے زدکی
وما يذكرون انشير دکول دوی الا ان يشاء الله مگر الچ الله غواڑی هو اهل التقوى دغ الله تعالی اهل د دیر چیر ته وکریسی و اهل المغفره دغ الله تعالی اهل د دیر چ بخنو کی تاستا نو خلاصہ د سوره مدثر ابتدا کی دا خبره چې تبلیغ کوا بے خوفای سرا دعوت ور کوا بے خوفی سرا بیا ذکر لکافر دے چہ قرآن تا سحر وئی بیا بیان دا جہنم دے او آخر کے دا چہ اللہ تعالیٰ وئی قرآن میں در لے گلے جو سو گوالی او دی منی او کنو گوالی دی منی they have to face the consequences انجام بدائی فیس کئی